السلام علیکم، څنګه ملګرو؟ خیر زیم یاسین رضا علی دې ته ګورم ملګرو زه موجود یم په شینغر کې د اتر زمن سره دی زه نن در سره شینغر سو خلاګانې هغه مون سره ارشه ارشه انجوای کوي اتر زمن سره دی دا سب کې عمر کل نه کلی زه مخکې مون سره ویډیو وګورم دا پکې شینغر دی بھائی شینغر دی زانگو ابھی خدا لیبس اس کن دے رہا سوکھ آغاز کی تنی شکا دے دغت دا چڑھائی لگا دا غدا سوکھ چکتا دینا شکا دے نو چڑھائی نا دا مخاما دک بان سوکھ نی شکا دینا دا فکر خدا دا غدا دا سسٹم دے زانگو بھائی زانگو سسٹم کیا ہے چڑھائی تھا سویل نا چڑھائی بھی ڈیرا تھا زانگو سسٹم دا جس تو دا لاؤج بوکتے اور دا عثمان باڈا دیکھ سکتے دا زنګو یې رمه کې زنانه وي نو زنانه په کې زنګر زنانه په کې زنګ نه بیا ویډیو نه شي کوله ډېر ښه قانون هم دی دا به کې هم نورې دي ملګرو دا قسم په خدای دی والله ډېره نه غدن دی وجنې دا زنګو سیستم هم کړی دی